د زرګونو روپو د تخم کرلو او خواری نه پس هم د ګوپی تخم رک شو، پیاز خاشل او نورې سبزیانې هم نه کیږي، ځکه چې ګرمي لا تر اوسه زیاته ده او د غنمو د کار وخت نږدې دی، نو ځکه پټي د غنمو کروندې ته تیاریږي. دې نه مخکې ګوپیانو کرل، هغه تخمونه تقریبا د 1 لک روپو، د 50,000 روپو، 5,500 روپیا پونه موږ راوړې وه. هغې کې به 100 ګرام نه کمې دانې وې. هغه د ګرمۍ د وجې هغه رک شو، پاک رک شو. ما پکې یو کنال کرلې 52,000 روپو تخم، اوس هم دا کوړونه دا ګوپیان وړي، اوس موږ پکې ګوټ کوو. خو موږ چېرې دا به غنمو ته اوزګار شي، اوس خو دا خو غنمو ته نه اوزګارېږي. زمیدار وایي د سبزیانو فصل نه کامیابیږي، ځکه یې خپلې ځمکې د غنمو لپاره اوزګارې کړې دي. شاه جهان اوې سرې او داسې نور سیزونه ګران دي او پیداوار هم نه کیږي، نو ځکه یې کری هم نه. هم کرلې او ګوپیان هم کرلې، ساګ هم نه شو، نری ساګ مچولې هم نه شو، او غنمو ته هم پټي خالي پرېښې دي، او پیاز هم کرلې هم داسې خاص دغه نشته توجه، او حکومت هم سره نه کوي زمیندارو سره چې څه تاون خاورې راته ډېرې ګران دي، تخمونه ګران دي، هر یو شی ګران دي. د زراعتو د ادارې چارواکي په زمیندارو زور کوي چې ځمکې دې شاړې نه پرېږدي او موسمي سبزیانې دې وکري، ځکه چې وای دا وخت یې د کروندې دی. اوس چې کم دی نو موسم زموږ چې دی نو جوار کټ شو، تقریبا هارویسټنګ شروع دی، نو زمیندارونو له پکار دي چې اوس ټیم دی د لوګانو د کاشت دی، د ټیپرو د مولو او د ګازرو د ساګونو ټیم دی، چې په ټیم باندې خپل سبزیانې وکري. او یو چې کم دی زموږ سره کینولا چې دی نو هغه تخم هم را رسېدلی دی محکمې زراعت ته، چې په دې باندې چې کم دی نو زمیندارو له موږ سبسیډي ورکوو، په یو اکڑ باندې 5,000 روپۍ ملاوېږي په کسان کارډ. کروندګر وایي تیر کال سیلاب ځمکې له منځه وړي وي، او سخت کال د موسمي بدلون او ګرمۍ له امله فصلونه خراب شوي دي، چې زمینداران یې د زیان سره مخ کړي دي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا 400.